أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نن سبا ورلڈ کپ شروع دے ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ نو پاکستان ہو دو میچوں نو گٹل خپا دا انداز مانے و گٹل اوس را روان دے افغانستان سرے میچ اصل کې زما د کرکټ سره دومره شوق ما وخت نشته خو د افغانستان د دغه پکې راغی ټیم نو په دې باندې زه یو څو خبرې پسې رب کوم زه پرې خپله رایه وایم نور کیدای شي د هر چا خپله ځان نه ځانه رایه وي یو ټیم کې د بنګله دېش ټیم د ټیسټ میچ لپاره غېدو او پاکستان سره یو ټیسټ را روانو که چې دی وګټو نو دا به ټیسټ را ننوځي ټیسټ میچونه به بیا کولی شي که دی وبایلو نو دا به دې لرې کیږي نو پاکستان ولا هغه میچ ورکړو اوس دغه شان افغانستان نه روان دی یو میچ یې ګټلی دی بل یې د پاکستان سره روان دی نو زما څونه هیل دی چې افغانستان ته دې دا میچ پرېږدي په دې وجه باندې چې یار هغه انټرنیشنل څه ته باندې پاکستان باندې ډېر الزامات هم اوس لګي او یو دغه یې روان دی نو ښه به دا وي چې یو احسان به ورول نور افغانان خو د احسان قابل نه دي د چاړو د دغه مني نه نو یو خو به دا وي چې یاره سیمی فاینل ته یا دغه ته لږ پوینټونه خو سیوا دي نو لږ به نور به ور مخکې شي سیمی فاینل ته که چېرته چانسز جوړ شي پاکستان باندې به دا دغه نه راځي چې یاره پاکستان ته میچ نه پرېښودو یا دا چل دی او هغه چل دی نو د پاکستان حکومت ته دا دغه دی چې خپل ټیم ته دې دغه وکړي چې یاره دا میچ دې ورته پرېږدي بس پسه جوړ دې ورسه ګډ جوړ دې ورته په پیچ کې وکړي او میچ دې دي چې ویلې نه ګټي بل دو سکاټلینډ دغه دی چې د هغې ته به دومره ټیم نه دی افغانستان ته ګټلی دی ان شاء الله پاکستان هم ډېر تکنه ټیم دی نو هغې ته ګټلی هم شي نو دا په افغانستان به زم په موږ باندې ډېر غټ دغمی به چې یاره پاکستان ته میچ پرېښودو نو ډېر میچونه هسې هم بایلل شوي دي په ورلډ کپ کې څه دغه یې نه دی کړی او که نور د پاکستان وته را دغه پرېږدي نو دا به